وبه قال حدثنا نصر بن علي قال حدثنا سفيان عن زياد بن سعد عن هلال بن ابي عن ابي ميمونه عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه واله وسلم سجد غلام بين ابيه وامه. دغه دوه خبرې دي مولانا صاحب. یو دا چې بلوغ د الګ ما ویلو ما ته مخکې خبره کړې ده، خو مې ترمذي کې به تفصیل راشي. دا غلې دی وسه چې د بلوغ د رجل بسره دي نو علامات د بلوغ د رجل دې ته بیا معاد کوما ما وی احتلام دی. دا د احتلام راځي دا بالغ یو د احبال دی چې ما چا سره وکي او خلک حامل شي احبال. او دریم انزال عند الوتر دی اجماع کوي او انزال یو چې بنده پدار کوي په انزال باندې وجود کې فتور راشي. شو احتلام احبال او انزال عند الوتر. او علامات د بلوغ د جنې سره جنې په څه بالغه کېږي. یو حیض دی، حیض راشي، یو حمل راشي، حامل شي، یا احتلام خوب وویني. او خوب داسې وویني چې څه آثار د لوندوالي په وجود محسوس کړي، د انزال باندې را پوه شي. څو شو؟ حمل، حیض او انزال. عموما الګ د 12 کالو بالغ کېږي، عموما د 12 او جنې د 9 کالو پیغله کېږي. عموما الګ د 12 بالغ کېږي، جنې د 12 پیغله کېږي. دا نحو. لیکن کدا آثار پکې موجود نشو په نحو 12 وغیرہ کې نو بیا بسی په الګ یا جنې کې د آثار موجود نشو سبای. تو شافعی صاحب او احمد او صاحبین، شافعی احمد او زمون صاحبین هغه پنځل لسکاله هم د الف او د جنې پنځل لسکاله چې عمر ورسید قمری کلونه دا نور نه قمری کمی کړه. قمری څومره کمی 12 ورځې په کال کې کمی نو پنځل لسوله 12 کې درا پور کې کمی نو قمری کارونه پنځل دسته پوره شي نو دا به بالغ متصور وي. او د امام صاحب پلید اول لسکاله دی ګوري او فتوا په قول د صاحبینو. او زموږ فقهاو بعضو لیکلي دي چې دا ګلالانو د کور اول لسکاله دي او د قصابانو د کور 9 کاله او 12 کاله ګرم خوراکونه دي. دا هر کور قصاب لکه په ارامي جرګان ټول خوري، ارامي جرګان ګرمې مسالې چې خوري. اوس مولانا صاحب د احمد ابن حنبل پلید د بلوغ یو بل نښه شته چې هغه انبات د عانې دی. هغه دلیل وایي چې بنو قریظه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابو ته وایي چې د یهودیانو عانه ګورئ، لیکن موږ انبات دلیل نه ګرځو، وایي مسله صرف احمد ګرځي. او هغې حرامیانو ال نه وي نو ولې ویښته کتل چې ویښته ټوکېدلي بس بالغ وي. او که ویښته دا ویښته وټوکېدو نه تور ویښته دي، دا ابتدایي سره ویښته نه، دا کلک تور ویښته هغې ال نه وي نو ځکه یې وله عانه کتله. نو دا خو عانه د چا ویښته زر ټوکېږي، ته نه ګورې چا ږیره په 9 کالو کې غټ ویښتې او د چا وروستو ږیره نه راځي نو داسې دلیل نه دی دا ویښته. زه ورپسې شه، دا خو یوه خبره شوه. اوس دویمه مسلې له راځو چې حق د خضانت د چا دی. لکه یو خاوند ښځې له طلاق ورکړي او ماشوم دی ورسره. خضانت پېژنئ؟ خضانت ماشوم ساتل، د ماشوم تربیت کول. خضر ما ویل ډوډۍ ته وایي که ستاسو یاد ډوډۍ د کشکې د تشي نه لاندې ډوډۍ نو ماشوم اکثر په دې ډوډۍ ماشومان ګرځئ ځکه خضانت ورته وایي. نو حق د خضانت د چا دی مولانا صاحب؟ نو په دې د ټولو علماء اتفاق دی چې قبل سن التمیز چې تمیز ته نه رسېدلی نو حق یې د مور دی. چې کله دا ماشوم
ممیز نه وي حق یې د چا دی د مور دی مور به ساتي او پلار به ورله باقاعده وعلى المولود له رزقهن وکسوتهن دې له هم ورکوي چې بچې ورله ساتي او هغه ماشوم له هم ورکوي سن د تمیز وروستو د چا دی مولانا صاحب د تمیز د سن نه پس وروستو بیا پنځ د ایمو ثلاثاو د پلار دی بلکې وروستو دله خیار دی داسې به ووایو وروستو وله څه دی د ماشوم له خیار دی که د مور سره پاتې کېږي او که پلار سره او د بلوغ نه پس بیا د پلار دی چې ماشوم بالغ شي بیا د مور نه دی بیا د پلار دی زه سر پسې شه ښه رښتیا تمیز څه ته ویلې کېږي نو څوک وایي چې اودس کوي څوک وایي چې جامې په خپله اغوندي او امام شافعي احمد 7 کاله وایي چې 7 کالو پورې د مور دی 7 کالو پورې چا دی د مور دی او 7 کاله پس ولا خيار دی که مور سره پاتې کېږي او که پلار سره او زمونږ د امام صاحب یو قول هم دغه دی ګورئ او دویم قول د امام صاحب دا دی چې راجح دی زمونږ کما ادا چې د 7 کالو پورې مور سره 7 کالو نه پس د پلار سره دی بیا خيار ولا نشته 7 کالو پورې مور سره دی 7 کالو نه پس بیا په پلار سره بیا خيار ولا نشته لو سر پسې شه وفي الباب عن عبد الله بن عمرو وجد عبد الحميد بن جعفر رضي الله تعالى عنه حديث ابي هريره رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح وابو ميمونه اسمه سليم والعمل على هذا عند بعض الاهل یو خبره ترشته وکم دا اختلاف بچا کې دی ګورئ دا په ابن کې دی دا بچا کې دی په ابن کې دی په لور کې نه ګورئ لور په تر بلوغه پورې مور سره دا خرج یاد نشو د اختلاف په ابن کې دی په بن کې نه دی دغه د نور تربیت خو بلار کولی نشي دوی خدا طرفدارم ګرځو بارم ګرځول شي کارم به کولی شي چې ماشوم به نور خو باندې شي ګرځاولې نو کپلار بل خدای کړو دی بار وخت د غلطۍ کې مبتلا نشي خو د اختلاف بچا کې دی په ابن کې بلور کې نه لور په تر بلوغه پورې نمو سره بلوغه په پلار سره دوسه وساشه تغيير د پلور کې دفترقا نصر بن علي جهضمي تیر شوی دی سفيان ثوري مراد تیر شوی دی زياد بن سعد ثقة هلال بن ابي ميمونه ثقة ابو ميمونه نقل کوي مشهور تابعيه ده عن ابي هريره رضي الله عنه وعنهم چې نبی صلی خير فلانا بين ابيه وامه خيار ورکو نو د امام صاحب یو قول شافعي احمد سره دی دونه پس لیکن مفتابهین قول خدا بل دی کنه چې خيار د بلوغ نه پس موایو د بلوغ نه پس خيار ورکو چاره خيار ورکو او کته غلام لفظ راغی وآتوا اليتامى اموالهم یتیم انفاق په کله شوی دی دا لګورا د بلوغ نه پس په مجازن شوی دی نو د بلوغ نه پس د غلام انفاق کېږي مجازن په باب عن عبد الله بن عمرو مسند احمد کې او جد عبد الحميد بن جعفر د جد ابو داود کې رافع ابن سنان انصاري نوم دی د جد نوم یې رافع ابن سنان انصاري دور بدیشا ابو میمونه نوم سلیم دی ها والعمل على هذا عند بعض اهل العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه واله وسلم وغيره قالوا يخير الغلام بين ابويه اذا وقعت بينهما المنازعه في الولد وهو قول احمد بن اسحاق قال ما كان الولد صغيرا فالام احق فاذا بلغ الغلام 7 سنين خير بين ابويه وهلال مسألة سوي ها وهلال ابن ابي ميمونه اصل کې مولانا صاحب د اول خيار ورکستا په خدا بالغ دی بالغ خو د پلار او کدی وی د مور سره پاتې کې هم پلار به بوج نشي جوړې دي بالغ خو د پلار خو کدی سوي د مور سره پاتې کې هم پلار به بوج نشي کولې دا ځکه خيار ورکه چې ما بالغ دی مراد دی دا حدیث بل ځای راغلی دی هغه کې دا لفظ دی دا مور اراده رسول الله مبارک روي دا بچي به ما سره پلار یې ما سره ورخه
تو رسول الله مبارک کو فرمائے نامور وی وقد سقاه من بئر ابي عنبا بذوت محتاج ومرد بئر ابي عنبا فينا وبلولي او بئر ابي عنبا مدينه بار وقد سقاه من بئر ابي عنبا كده بئر ابي عنبا وبلولي دا نابالغ نشي کېدی دا څه دی لکه بالغ نو بالغ دی د پلا حق د پلا دی خو کاغه چې د مور سره پاتې کېږي ما د پلا به جبر نشي کولای خلاص شو خبره دا سره هو مدني وقد رواه يحيى بن كثير او یو خبره تبله به که چرته یو کس پکې مسلمان شو پرې مور او پلا کې وبچیو نو ګورې هغه کې بیا د مور او پلا دې هغه کې بچي تابع خیر الابوین دینان دي پلا له کوم دی دا بدل چې مور سره وي د وو کال پورې کافر ده او چې کافر نه کی مسلمان سره وي لو فرمایي فصلح بن سليمان قال ما جهنم الوالد خذ من مال ولده بس خدا اباحت تبلیغ نه دی کړی دا نو تر وي انت مال په کا تبلیغ نه لري اباحت څه چې ضرورت راځي خوري دي ضرورت راځي اغل دي تبلیغ نه چې مال نیولې نور بچو باندې خوري او بدل دونه خوري ها وبه قال حدثنا احمد بن منير قال حدثنا حماد بن زكريا بن ابي زيد قال حدثنا عمر بن عبيد عن عمتي عن عائشه رضي الله تعالى عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم عن عمته مجهوله الحال من كسبكم وان اولادكم من كسبكم وفي الباب عن جابر وعبد الله بن عبد الله تبلیغ نه جبتا زکات لیور کا کپڑا لیور نو تبلیغ نه کوي چې د افکار کو د افکار کې بیا په کار ځای افکار ورته اباحت د خصوصات د یاد چې پیدا دی چې کوم محتاج اله په علم لګوا وفي الباب عن جابر بن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه بعد حديث حسن د جابر ابن ماجه کې مشهور حدیث انت ومالک لابيك ابن ماجه کې وعبد الله بن عمرو مسند احمد ابو داود هذا حديث حسن وقد روى بعضهم هذا عن عمارة بن عبيد عن امي عن عائشة رضي الله تعالى عنها واكثرهم قالوا عن عمتي عن عائشة رضي الله تعالى عنها والعمل على هذا عند بعض اهل العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه واله وسلم وغيرهم قالوا ان يد الوالد مقصود في مال ولده مالك نبي وقال بعضهم لا يأكل من ماله الا عند الحاجة اليه وما جاء في من يكسب له الشيء وما يحكم له من مال نقطان مستیو مثل ورکه ادم دی ولا خراب او کدا وقت لمسانا قیمت ور پیاله دی ولا مان تکلو مثل پیدا کیده مثل ور کاسه دی ولا مان تکلا کاسه مثل ملاوی دی مثل ور کی ګړ دی ولا مان مثل پولیتا تو قیمت ور کی قیمت ور کی جاندې دی کنه دور پسې چا قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا ابو داود الحمري عن سفيان عن عبيد الله رضي الله تعالى عنه بقي ولد غير تمثل استقالهم اهل الباب بعض ازواج النبي صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم قامت في قصعة فضربت عائشة رضي الله تعالى عنها لما بنوا بالكتاب فالقى ما هي فقال النبي صلى الله عليه وسلم طعام بطعام وإناء بإناء هذا حديث حسن صحيح وبه قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا سفيان بن علي قيمة قائل مطلقا كذوات الأفطار كذوات القيم لما مالك ورثها هذا قيمة قائل مطلقا عن انس رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم استعار قصعة زبير بن عبد العزيز بكر نبيرا حافظ بن حجر من فيه دين كما وهذا حديث غير محفوظ وانما اراد عندي شويه من الحديث الذي رواه الثوري وحديث الثوري محمد قلت يا زياد في قليل وما جاء في حد بلوغ الرجل والمرأة الجهاد قال بلوغ عمر روايه بنزل الاشهر يدري كما في بالغ من الاتهام وكساريو بقي غيرتي ديار غيرتي لا يبوزي کہ مقدور ورجال ذکر غیر بولتی جو نکال بنا کہیں به قال حدثنا محمد بن وزير الواسطي وقال حدثنا اسحاق بن يوسف الازرق عن سفيان عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال ولدت على رسول الله صلى الله عليه وسلم في جيش وانا 14 فلم يقبلني فعرضت عليه من قابل في جيش وانا 15 فقبلني قال نافع فحدثت بهذا الحديث عمر بن عبد العزيز فقال هذا حد ما بين السبيل والنبي هذا حد ما بين الذرية والمقاتلة
هذا حد ما بين الذرية والمقاتلة. ثم كتب أن يفرض لمن بلغ ال15 وبه قال حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم نحوه ولم يذكر فيه أن عمر بن عبد العزيز كتب أن هذا قد حد ما بين وذكر ابن عيينة في حديثه وقال حدث به عمر بن عبد العزيز فقال هذا حد ما بين الذرية والمقاتلة. هذا حديث حسن صحيح. والعمل على هذا عند أهل العلم به يقول الثوري وابن المبارك والشافعي وأحمد وإسحاق يرون أن الغلام إذا استكمل 15 فحكمه حكم الرجال وإن احترم قبل 15 فحكمه حكم الرجال. وقال أحمد وإسحاق بلوغ 3 فلا بلوغ 15 والاحترام فإن لم يعرف سنه ولا احترامه فللباب يعني الغالة فما جاء في من تزوج امرأة أبيه وبه امرأة أبيه ميرمه وبه قال حدثنا أبو سعيد الأشد قال حدثنا ما نكح آباؤكم. أشهد عن علي بن ثابت عن البراء رضي الله تعالى عنه قال مر بي خالي أبو بردة بن عياض رضي الله تعالى عنه لما قلت أين تريد فقال بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى رجل تزوج امرأة أبيه أن آتيه برأسه. وفي الباب عن قرة رضي الله تعالى عنه حديث البراء رضي الله تعالى عنه حديث حسن علي بن ثابت وقد روى محمد بن اسحاق هذا الحديث عن علي بن ثابت وقت علي بن ثابت قال له دبرانا لدبك عبد الله بن يزيد زياد شبيلي كما. وقد روي هذا الحديث عن أشعث عن علي عن يزيد بن البراء عن أبي رضي الله تعالى عنه وروي عن أشعث عن علي عن يزيد بن البراء عن خالي رضي الله تعالى عنه فما جاء في الرجل أن يكون أحدهما أسفل وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الناس عن ابن شهاب عن عروة أنه حدثه أن عبد الله بن الزبير رضي الله تعالى عنه وعن حدثه أن رجلا من الأنصار خاصم الزبير رضي الله تعالى عنه عند رسول الله في شراج الحرة الذي يسطر بها النقل فقال الأنصار يصرح الماء يضر فأبى عليه فاختصموا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم للزبير اسقيها زبير ثم اعصر الماء الى جارك فغضب الانصار فقال ان كان ابن عمتك فتلون وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال اذا في غمر ذا حكم توحيد ودار الزجر ولا ورد في كل فتوى وتم توحيد عدالت اذا قاضي توحيد كان قاضي ولا تستعيد والكل سزا. يا زبير اسقي ثم احبس الماء حتى يرجع الى الجذر فقال الزبير والله اني لاحسب ان الايه في ذلك قال يا ربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما الايه. هذا حديث حسن وروى شعيب بن ابي حمد عن الزبير رضي الله تعالى عنه ولم يذكر فيها عن عبد الله بن الزبير رضي الله تعالى عنهما ورواه عبد الله بن وهب عن الليث ويونس عن الزهري عن عروة عن عبد الله بن الزبير رضي الله تعالى عنه نحو الحديث الاول باب ما جاء في من يعتق مماليكه عند موته وليس له مال غيره. جتړې مراد ازادۍ نو دې وخت کې ټولس کې تا صحیح دی یې باقي ټولس کې څه زیات نه دا دې وخت کې مال پورې هم توارثان متعلق ومن ذلك المسيات شوها. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن أبي قلابة عن أبي المهلب عن عمران بن حسين رضي الله تعالى عنه أن رجلا من الأنصار أعتق 6 أعبد له عند موته ولم يكن له مال غيره فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم او دا مريان يقول ترى سيدل نبي اقول الله فقال له قال شديدا ثم دعاهم ثم دعاهم فجزأهم تقسيم ابراهيم دري نو قرعه پکې وستا نو دوی آزاد کړ څلور مريان اوس بس کې راځي او ائمه ثلاثه د امام صاحب یو قولم دغه او د امام صاحب چې کوم راجح قول دی هغه نه قرعه نه کوي دا په تملیک دمار به خطر قمار دی کوم دی او د ځان مالک ګرځي قرعه کې دوا ځان نه کوي ټول سزا ده قرآن نو چې دا د ځان مالکان ګرځي کدا نور تو کدا دوا نور او تعلیق دبال به خطر پر تردد او قمار وی کنه په اوره نو محمول په ما قبل د حرمت د قمار قرآن په اثبات د ملک نه شي کولی نو د امام سے پلید کې دا شپږ مریاد دي
نو هر یو کې څولس آداب هر یو کې آداب شو او دوه څولس کې امام سے پیدا سجدي قبلای نو هر یو په څولس کې بشان مکاتب دي دا به ها وفي الباب عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه حديث عمران بن حسين رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيحا وقد روى من غير وجه عن عمران بن حسين رضي الله تعالى عنه والعمل على هذا عند بعض اهل العلم وهو قول وفي الباب عن وفي الباب عن ابي هريره الذي معلوماتها وهو قول مالك بن انس والشافعي واحمد واسحاق واما بعض اهل العلم من اهل الكوفه وغيرهم فلم يروا القرآن وقالوا يعتق من كل عبد الثلث ويستسعى في ثلث قيمته وابو المهلب اسمه عبد الرحمن ويقال معاويه بن عمرو فما جاء في من ملك ذا محرم وبه قال حدثنا عبد الله بن معاويه الجمحي قال حدثنا حماد بن سلمة عن قتادة عن الحسن عن سمرة رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم قال من ملك ذا محرم فهو حرم هذا حديث امام صاحب شافعي او احمد بن كده مور وبلاد اولاد غير شافعي او مالك فكرون وغيرهم داخلين وربطي شعران وقد روى بعض هذا الحديث عن قتادة عن الحسن عن عمر رضي الله تعالى عنه شيئا من هذا وبه قال حدثنا وغير واحد قال محمد بن بكر البرصاني نبي راقي حافظ ابن حجر الصدوق والقاضي رحمه عن حماد بن سلمة عن قتادة عن عاصم بن الأحمر عن الحسن عن سمرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال من ملك ذا رحم محرم فهو حر ولا محمد ذكر في هذا الحديث عاصم بن الأحمر عن حماد بن سلمة غير محمد والعمل على هذا عند بعض أهل العلم وقد روي عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال من ملك ذا رحم محرم فهو حر رواه ضرة بن ربيعة عن سفيان الثوري عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم ولا وهو رواه ضرة بن ربيعة عن سفيان عن عبد الله بن دينار او وقتی سند څنګه وګوره وقتی سند حماد عن قتادة عن سمرة اغه جدا سند دی د زمره مطابق نشته على هذا الحديث دا خطا دی عند اهل الحديث دا واستلی کې کوم دي سندن درست لري ښه مخکنی درست دی ها وما جاء من زرع فيها بقوم بغير اذنهم دا جالب کې هر څه کوي کار سره کومه دی مولانا صاحب زموږ د شیخانو مذهب سره ځان په بیګا شیخان وای زواید د مقصوبه مضمون دي او زواید د مقصوبه سری په کلام د شیخانو مذهب نه دي پر ساده اردو ولا لیکل پوری کې نه دي اصلي مذهب برته د صاحب د شیخانو په نسبت دي امام ابو یوسف او امام محمد صاحب دي تغیب په نسبت د مقصوبه منافع او زواید ټول مضمون نه دي ویوم تاسو د شیخانو په نسبت منافع د مقصوبه او زواید ټول مضمون دي زواید برابر خبره کوم متصل دي کوم منفصل دي ویوم تاسو زواید څه ته وایي زواید دې ته وایي لکه زمانہ بوټي غصب کړل کجورو بوټي باغ غصب کړ او هغه میوه وکړه هغه خشاک وکړه دې بوټو دې ته څه وایي زواید وته او زواید منفصله دي لکه هغه کجوري دي شوکای میوه دي شوکای اثر کې ماته شوکای خشاک له خاصه دا زواید او زواید متصله څه دي زواید متصله ده چې معنی دوی غصب کا یو کوئی بچي او ادا یو کالو دریو کالو ته ورسېد نو دا وخه پکې زیاته غټو او متصله ده دا غبل سره او کوبره د غصب لو بچي دی واغښته نو دا زواید منفصله دي زواید متصله کوم دي چې وې غصب کو دوه کالو سات غټو هغه وخه پکې زیاته کوم متصله ده او منفصله
قوت والیا دا ګډ پیلونه او غوانه بچي وایي دا دوايي او منافع څه ته منافع دې ته وایي چې مانه دکان ونیسي او هغه کې میاشت دوه میاشتې یا کال اوسېږي مانه ځمکه ونیسي د هغې نه فایده وایي دې ته زواید نه وایي ځمکې نو کې څه شی نه بنده کې نه هغه منفعت واخیسته نه پوهېږي ځمکې د چا منفعت واخی هغه واخیسته دا زواید د ځمکې د ځمکه همغه ده هلته کې خو هغه څانګې په اونه کې زیاتې شوي دي هغه بچي پیدا شوي دی د عمل نه پکې دخل نشته او دلته کې خو د عمل نه دخل دی د منفعت اخیستی دی نو یو زواید شو زواید څو قسمه شو متصل او منفصل بل څه چې شو لکه منافع نو د شیخینو په دې دواړه مضمون نه دي البته که زما دې هغوی ته ضرر ورسوه یا دې غوا ته یا چیلې ته یا ځمکې ته نو تاوان به ورکوي خلاصه شوه او پنیز د جماهیرو ائمو ثلاثه او امام محمد صاحب دواړه مضمون دي او متابعین قول امام محمد صاحب دی او متاخرین ټول د امام محمد صاحب په قول لګیا دي چې زواید هم مضمون دي او منافع هم مضمون دي ها اوس څه مطلب شو د مضمون څه معنا نو امام احمد ابن حنبل وایي چې دا ځمکه د مانه غصب کړه او په دې کې فصل وکړ نو احمد ابن حنبل وایي وی پیداوار د چا دی د صاحب البدر دی پیداوار د چا دی مولانا صاحب د صاحب البدر ده بدر که تخم زما دی نه د تیر وخت ما پیداوار د صاحب الارض دی احمد وایي پیداوار د چا دی صاحب الارض او هغه له به زه اجر مثل ورکړم هغه په دې پټي کې یو کال خدمت کړی دی نو د داسې مزدور کې د یو کال څونه خدمت اجرت کېږي هغه به ورکړم او باقي پیداوار زما دی او امام شافعي مالک او امام محمد صاحب څه وایي او زموږ متاخرین احناف هغه دا چې پیداوار ټول د هغه دی غاصبه او ما نه به د ارض اجاره راکړي د ځمکې د دې ځمکې چې څومره اجاره کېده خبره دکان یې په غصب نیولې دکان چې څومره اجاره کېده ما نه به هغه اجاره راکړي نه پوهېږئ په خبره بیا به فریض دا شیخینو ستا اردو والا خطا دي منافع او متصل دي که غیر زواید متصل دي که غیر منافع دا مضمون نه دي نو که نقصان یې ورسو د هغې زمان پېشته او فریض دا ائمو ثلاثه امام محمد صاحب متأخرین احناف چې څومره دي د هغې فریض دواړه مضمون دي بیا د زمان طریقه څه ده احمد ابن حنبل څه وایي هغه وایي چې دا پیداوار هر څه د مقصود منه د مالک دي هغه لا جمع مثل ورکړه او زمونږ د ائمو ثلاثه بلکې امام صاحب په دې واسو په شافعي او مالک او امام محمد صاحب متأخرین هر فریض څه دی دا صاحب البدر دی دا هغه دی دا توپ دا پیداوار او ما نه به د ځمکې وبه ګوري دغه علاقه کې څو د اجاره و اجاره به راکړي او د دوکان کې څه اجاره کېده هغه به راکړي او دې زمانه کې متابعین قول امام محمد په دې نسبت متأخرین چې همدغه ظلمونه شروع دي نو که دې نه مضمون کې خو خلک په پردي او ګورې هغوی بیا یو خبره کوي که دې نه مضمون کې خلک په غصبونه به کوي هغوی هم وایي چې مضمون خو نه دي ځکه هغه عمل کړی دی خو د هغه استعمالي نه هغه چې څومره منفعت د دوکان نه اخیستې او ځمکې له تصدق به کوي ځکه د پردي ملک نه اخیستې نو هغه له د دغې فصل استعمال حرام دی پر شیخین وایي هغه فصل استعمال هغه له څه دی حرام دی شیخین وایي او دغه دوکان نه چې څه پیدا اخیستې حرامه د تصدق به کوي ذو سرپسې شه وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا شريك بن عبد الله شريك بن عبد الله ما تدوینو چې د کوفې قاضي شو بیا ضعیف دی کمزور دی لا او عطا ابن ابي رباح په محدث دی د ټولو صحاح راوي دی او سماع د رافع نه ثابت نه منقطع دی ها ان النبي صلى الله عليه وسلم قال من زرع في ارض قوم بغير اذن فليس له من الزرع شيء وليس له شيء وله نفقته ظاهر کې کیا مستدل شو احمد فصل ده نه کېږي ظاهر کې کیا مستدل شو احمد بن حنبل لیکن مولانا حدیث ضعیف دی ها
هذا حديث حسن غريب لا نعرفه من حديث ابي اسحاق الا من هذا الوجه من حديث شريك متفرد وكم دور والعمل على هذا الحديث عند بعض اهل العلم وقال احمد بن اسحاق وسالت محمد بن اسماعيل عن هذا الحديث فقال هو حديث من حديث ابي اسحاق الا من روايه شريك قال محمد حدثنا ما زمان دلیل ورا کنه زمان دلیل ورا رسول الله مبارک بلا باندې تیرې ده نو چې ته نو ما زهير فصل کړو زهير یو صحابي دی ما احسن زرع زهير في تعجب ما احسن زرع زهير كل فصل فلما قيل له الارض للغير فلما قيل له الارض للغير إذا بلغ بالجادة فقال النبي صلى الله عليه وسلم الزرع للزهير فلما قيل له الأرض للغير فقال النبي صلى الله عليه وسلم الزرع للزهير وهو ضامن للأرض فأصدر وصلنا جملة كلمة كده بس كاتبوا فيه لما تقول الزرع للزهير وهو ضامن للأرض دا مضبوط رواية مولانا سيبو والبسيشة قال حدثنا معقل بن مالك البصري قال حدثنا عقبة بن الحسن عن عطاء بن نافع بن خديجة رضي الله تعالى عنه عن النبي سألت محمد بن إسماعيل هذا الحديث وهو حسن وطويل باعتبار التعدد طرق ضعيف لها وما جاء في الفحل والتسوية بين الولدين محمد بن مالك مقبول لها رستو او عقبة ابن أسم بصري ضعيف ده مدلسم ده ضعيف ابن مدلسم ده لیکن بیا عقاد رافعنا نقل في سمعت ثابت ان بیا منقطع ده ها وبه قال حدثنا نصر بن علي وسعد بن عبد الرحمن المخزومي والمعنى واحد قال حدثنا سفيان عن الزهري نحو الأغي عدوية توجه عوضا بوادل باستحقاق ديني أغا عدوية عوضا وانا توزا استحقاقا فكني أغي تويهان ومحمد بن النعمان بن بشير يحدثان عن النعمان بن بشير رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن أباه نحل ابنا له غلام قعدت زويلة بشير له نحل أبخ زوي له ذا زويتا نعمان زي نعمان ذا غلام قرآن النبي بيبي وتبي ورث في غفر مبارك واقع في تبان الله من بقي دخلنا لدي قرآن عليه السلام يشهد فقال أكل ولدك قد نحلته مثل ما نحلت هذا قال لا قال فردده وفسكا نو يا فردده سمعنا ترك إرادة سجل لك وخير ذكرتنا مراد رجوع بالهبام كنبلا دا زوي بهبام رجوع كل شيء اور اشکال نکتا او دا خو به امر القاضي کولی شي او بل ذکر راځي چې اتقوا الله واعدلوا بين اولادكم اتقوا الله واعدلوا بين اولادكم شابه هذا حديث حسن صحيح وقد من غير علماء دي یہ حالات مد نظر کے وګوره کته یو دوی دی غریبي بالمالداري جالنا لمحتاج ورکول کې حضرت ابوبکر صدیق عائشہ صدیقہ زیات شی ورکول په نسبت د ټول عائشہ زیات ورکول په جوړ حالات مد نظر کې بیا کول کې ظلم نه کېرا والعمل على هذا حتى بعد أهل يستحقون التسوية بين الولد حتى قال بعضهم يسوي بين ولده حتى في القبلة وقال بعضهم في النقل والعطية الذكر والأنثى سواء ويجب يبجون ما تقسيمه كنا للذكر مثل حظ الأنثيين نبي عليكم جدار بيو شرمك داوي دا أبو يوسف قول ده المختار يوم محشير تنوير الأبصار ما سرقتا أغيك دا مختارين كردو ده أبو يوسف قول تنوير الأبصار کی دا مختارين كردو چې بجون ورکه لکه جدار یو شرمك اور امام محمد سيبوينا للذكر مثل حظ الأنثيين ورکه وقال بعضهم التسمية بين الولد أن يكون الذكر مثل حظ امام ابو يوسف دادا کا مضبوط تھے مانا دی وقت حوالہ یہ رہتا کوئی حدیث سے لو كنت مفضلا احدا لفضلت النساء لو كنت مفضلا احدا لفضلت النساء زیادہ محتاج تھی نفضلت لما لبنی کے برابر ہو گئے زیادہ مولو لو كنت مفضلا احدا لفضلت لسويت
في خشوع برمانية دور بسيشة مثل قسمة الميراث وهو قول أحمد وإسحاق وهو ما جاء في الشفعة. وبه قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن هريرة عن سعد بن قتادة عن الحسن عن سمرة رضي الله أخونا أحمد عنه. شوافع ومواليكم دي وإمام محمد دي أو ما جاء في الشفعة دي قال كما بيلو الشفعة ستوي فلغة كذا تستوي وباستلاك تستوي حق تملك تبضعي ورجع حق تملك تبضعي جبران على المشتري بما قام عليه حق التملك تبضعي جبران على المشتري بما قام عليه. وأورى مولانا ويلي بن بيالة بن خير الإكرام دي فنندا أي موصل صوب بعد شفعة سرب شريك في نفس المبيع على نور طوال نشتا امام سرب بني سفري حتى وارو لدي شفعة شريك في نفس المبيعة إذا كنت موضع شريك لدي خاصوما لا كل ربنا شفعة كولي اتفاق أو شريك في حق المبيعة سري فلا لك شريك يوم ألا یا بلختی کی شریک یو لختی دو قسم ما تاسو د بخاری کې ویلو یو هغه لختی چې پټې په وبکه یو هغه چې دا ګرځو په پناله کې وینا کې وباسي دا شریک په حق المبيع دی یو هغه چې جاري مناسب دی دا کلمه گاونډي دلته کې لا د جدا د ما جدا لختی د جدا د ما یو ګره هغه گاونډي چې حق کې حق ولا مقدم دی په جاري مناسب باندې نو به حق شریک په نفس المبيع دی به شریک په حق المبيع دی دریم درجه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم جار الدار أحق بالدار. جار الدار أحق بالدار. الإمام أبو حنيفة رحمة الله عليه ده مضبوط دليل جو والمسيشة. قال أبو عيسى في الباب عن الشريك والبخاري كده بيقول الجار أحق بسقمه. قال وما سقمه قربه والمسيشة. وفي الباب عن الشريك وأبي رافع وأنس رضي الله تعالى عنه. وفي الباب عن الشريك مسند أحمد كده أبو رافع مسند أحمد كده أبو رافع البخاري كده وعن النسائي كده حديث سمرة رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح وقد روى عن سلم بن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن أنس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. وروي عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن الحسن عن سمرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. والصحيح عند أهل العلم حديث الحسن عن سمرة رضي الله تعالى عنه ولا نعرف حديث قتادة عن أنس رضي الله تعالى عنه وحديث عبد الله بن عبد الرحمن الطخاني عن عمرو بن شديد عن أبي عن النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الباب هو حديث حسن. وروى إبراهيم بن ميسرة عن عمرو بن شديد عن رافع رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم سمعت محمد يقول باب ما جاء في الشفعة للغالبين. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا خالد بن عبد الله الواسطي عن عبد الملك بن ابي سليمان عبد الملك بن ابي سليمان ثقة عن طائل عن جابر رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء حق بشفعة ينتظر به وإن كان غائبا إذا كان طريقهما واحدا. إذا كان طريقهما واحد ذيك حسب ميتا شكلار يومي تدعو الاستحقاق ويوقولا دور مخي جاء أحق بسقمه مخي يقوي جاب زهان. هذا حديث حسن غريب ولا نعلم أحد بن سليمان عن طائل عن جابر رضي الله تعالى عنه وقد تكلم شعبة في عبد الملك بن ابي سليمان. وعبد الملك ثقة مامون شعبة قول اعتبار نكتاه. عند أهل الحديث ولا نعلم أحدا تكلم فيه غير شعبة من أجل هذا الحديث. وقد روى هذه حديث نوعي نور بتدنوي وإذا تكي لا ولي شعبة ثابتة. على كلام ثابتة كذا مرة في نظر حديث تقال. ولم يعرف المبارك عن سفيان الثوري قال عبد الله مخالف لنا حديثه إذا وقعت الحدود والطرق فلا شبهة. هذا كأخي كذا أخي لا شبهة مطلق نهي أقل نام أخي بلا معنى لذا تيقوما نور مسيشا يعني في العلم حديث المخالف نهي نعم. والأمر على هذا الحديث عند أهل العلم أن الرجل أحق بشفعة من كان باغا إذا قدم فله شفعة عند الله ولذلك باب إذا حجت الحجج ووقعت السهام فلا شفعة. وبه قال حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن الزهري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا وقعت الحدود جدا جدا مدر قول تقسيمهما أو لا رواية جدا جدا لازما فلا شفعة. تدي مطلب ده شركت ختم شو نقول شوفا كاي نشوفا سوق نشيكولي. गावंडी शोभा नशी बोले
جب دا سوے بلا شبہ دا کہ پا تقسیم شبہ کی گی نا تا محمود تقسیم ہوتا شبہ بکلہ کی گی کہ شراؤ کے من بشراء لتا غیلہ ہوتی اب تقسیم ہوشا دورنا تقسیم کی یو دیوار کوئی نسمت سے بگاوڑیوں کو ما شبہ کیسا اسود نشی کولے دور بسیشا هذا حديث وقد رواه بعض المرسلين عن النبي صلى الله عليه وسلم والعمل على هذا عند بعض اهل العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم منهم عمر بن الخطاب وعثمان بن عفان ابھی کے زمانہ کا شریک ہے نو شوبہ کیگی اور کہ شریک ہے نو بیا شوبہ کیگی چار نشی کولے مو اذا ما آیا تو مطلب ہے کہ حدیث سے کہ تقسیم شوبہ کیگی شوبہ پشرا کیگی وبه يقول بعض فقهاء التابعين مثل عمر بن عبد العزيز وغيره قول اهل المدينه منهم يحيى بن سعيد الانصاري وربيعه بن ابي عبد الرحمن ومالك بن انس وبه يقول الشافعي واحمد واسحاق لا يرون الشفعه الا للخليج ولا يرون للجار شفعه او الى خليج شريك او شريك في حق الدوار ونمني فقال بعض اهل العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهما شفعه للجار واحتجوا بالحديث المرفوع عن النبي صلى الله عليه وسلم قال جار الدار احق بالدار وقال الجار احق بصحبه وقال ثوري بن مبارك عن الكوفي باب وبه قال حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا فضل بن موسى عن ابي حمزه السكري وثقة فاضل عظمه كثير من حلاوه كلامه جميع وقوى وخلقه السكري عن عبد العزيز بن رفيع عن ابن ابي مليكه عبد الله بن ابي مليكه رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الشريك شفيع والشفعة في كل شيء مرتبة لذكر خاصية مقدمة الشفعة كل شيء مراد منقولات دي غير منقولات دي كالزمر كذا دكان دي كوي دي كور دي كور بكرا ولا هذا حديث لا نعرفه مثل هذا الا من حديث ابي حمزه السكري وقد روى غير واحد هذا الحديث عن عبد العزيز بن رفيع عن ابن غريب شو ولا پتہ لگے كتاب العلل كده ما كان بل خاص سند غريب لنور في نفسه حديث مشهور ده او بلدك بكتاب ابن ابي مليكه اشتا مرسل مرسل ده مرسل سر ابن عباس بكي نشتا وهذا صح وبه قال حدثنا عن عبد العزيز بن رفيع عن ابن ابي مليكه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه بمعناه وليس في عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه وهكذا روى غير واحد عن عبد العزيز بن رفيع مثل هذا وهذا صح من حديث ابي حمزه وابو حمزه ثقة يمكن ان يكون به قال حدثنا متابعين بير عن عبد العزيز بن رفيع عن ابن ابي مليكه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو حديث ابي بكر بن عياش وقال اكثر اهل العلم انما تكون الشفعه في الدور والارضين ولم يروا الشفعه في كل شيء وقال بعض اهل العلم الشفعه في كل شيء منقولات طيبه منقولات الشفعه نشتريها وما جاء في اللغه الوضع او قال اهل العلم ابن حزم الظاهري ابن حزم الظاهري او ده مالك يو قول ابن حزم الظاهري وده مالك يو قول ده بيشوفوا بهر شيء كده منقولات غير منقولات فدول كده واي والقول الاول اصح بس بكم هنا هذا بس